غم کلا غم شرمیدلې په ما باندې راتلې جوړه جوړه غمونه د مشاعرې په دې شیبو کې بلنه ورکوم د خاص کونل د سیمې شاعر محترم محمد غیاث حقمل ته چې راشي او خپل شعر د غونډې ګډونوالو ته واوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د کونل د اسمان ستوره لا ځلیږي لکه توغ د لوی افغان لا هم رپیږي موږ یې ځکه لا ستاینه بیا او بیا کړو لری زړونو کې مو ځای کله هیریږي وای چې لر او بر پکې یو کیږي پیوستون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل یو مو ژبه یو مقام یو مو آیین دی خلکو یو مو ایمان یو مو ارمان یو خو مو دین دی خلکو چې ښکته پورته پکې نه وي دا سمون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل لویه بلا د جدایی د پښتانه کاله کې را خوتی نشي سپکاوی زمونږ درانه کاله کې چې پکې راشي مساوات داسې بدلون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل تر څو به وژنو یو او بل د تربګنۍ په نامه راځئ چې ټول لاسونه ورکړو د ورورۍ په نامه چې پښتونوالی سبق وي دا مضمون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل د غلامۍ ژوند مې په کار نه دی ماڼۍ کې اوسي شمه قربان د خپلواکۍ ځنی کوډۍ کې اوسي یوه ګړۍ چې ازادي وي نو ژوندون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل دا مې ارمان دی چې یو ځای شوې دا خواره پښتانه یو د سیهون بل د جیهون نه تلی راتله پښتانه چې شي آزاد پښتونستان د اوښتون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل خدایه پښتون دی ویتل